نو شکر ده پټی کې خو مې ته خاموش هندو الله پاک دې پکې ښایسته شړشم را وخیجي او د خیره سره ډېر زیات ستړی شوم ورځمه چې کور ته لاړ شم او که نه ګلمکۍ به راته شروع پخ کړي ښا کنجوس ماما ستا د کنجوسۍ له لاسه خو ټول کلی تنګ دی ته ودرېږه زه به دې هم خوښ شم دې پټي کې دې شړشم خو په خو خو دا کرلی دی کنجوس ماما ډیر په سختو او کنه دا شړشم دی ورسره زیړ ګلان دی او کنه ورسره خوا کې شنې شنې ونیم دی په خو خو ولکه پرمن کسکره خدای دې دا تور سوټ ووهه ته پټي په منځ کې ولاړې راوزه دې پټي نه ما څومره په سختۍ پکې پرون ته خاموش هندو او ته پکې ولاړې ټول پکې دا شعرونه دې شروع کړي دي پزل شعرونه خدای دې د شعرو سره کسکر کا تخته پرمن کسکره په خو خو او کنه کنجوس ماما راغه ډېر په غوسو ماشاءالله ماشاءالله څومره ښایسته شنشنې راشنې شوي دي کنجوس ماما دا شړشم او کنه نن د شړشمو د خیر نشته کنجوس ماما ټول مې درنه وی وړه زی په زی ودرېږه ساده ګوله چې قدم وانخلې د کنجوس ماما ټول شړشم تا پټ کړي دي زه به ستا خوښ شم مخکې شه جیل ته نه خوځم نه خوځم پولیس ماما قدم څه کې چې لاس هم نه خوځم او کنه ډز ونه کې نه کوم ډزم نه کومه مخکې شه جیل ته پولیس ماما ما خو صرف لږ واښه پټ کړه هغه هم د کنجوس ماما دا د ثواب کار دی کنجوس سړي نه غلا کې او ته ما جیل ته بوځي په کوم کتاب کې راغلی دي چې د کنجوس سړي نه غلا کول ثواب دی پولیس ماما زما په کتاب کې مخکې شه خیرن سټیا ستا کتاب کې جیل ته دی بوځم او قاضي به فیصله کوي پولیس ماما دا راته وایا چې تر اوسه پورې به تاسو مور غلنی ولي یاره زما په خیال ستا سره کیږي د شي یو درې نیم دانی کیږي پرون مې یو غل نیولې دی عامې قاضي ته رسولې دی او تا اوس ورولم هغه لس میلیونه روپۍ پټې کړې دي او کنه تا خوا دې خو پولیس خو نه یې مزه ولا پولیس ماما ته خو ډېر د کار سړی وختې او کنه دا وطن تاته ضرورت لري آفرین پولیس ماما ډېر ښه کارونه شروع کړي دي چې لس میلیونه والا غل دې نیولی دی او کنه هسې خوشي ګپ خو نه دی پولیس یې مه یا د ماما زویه وایا څه خبره ده لس میلیونه روپۍ تا پټې کړې وي د بینک نه واو ما پټې کړې دي خیر خو بهیي زه انټرنیشنل غل یم ډېر ښه دي کړې دي چې پټې کړې دي ورشه قاضي ته ورشه د فیصلې نمبر دې راغی دا دې ورغم انټرنیشنل غلا دا راته وایه چې لس میلیونه روپۍ تا پټې کړې دي او قاضي صاحب ما پټې کړې وي خیر خو بهیي واو خیر دی خبر نشته دی خو دا راته وایه چې ولې دې پټې کړې وي ضرورت مې ورته ځکه ښه دا خبرې دي زه ورځه تا د جهت د کور د لاړ شه تاله دا پیسې معاف دي مننه قاضي صاحب بیا به ګپ لګو ورشه والکه ستا د فیصلې نمبر راغی ښه دا دې ورغمه خو دا راته ووایه چې ستا کار څنګه شو ما ته پیسې معاف شولې او زه کور ته ځم ښه ډېر ښه دا څه وی تا خو لس میلیونه روپۍ پټې کړې دي او بیا هم کوشش کړې زماړه ما خو واښه صرف پټ کړې دي هغه هم د کنجوس ماما ما خو به ما نه خو به پوښتنه هم نه کوي ما به خوش کړې د خیر سره او ته خو یو ځلې ورشه که نه ښه هلکه ته ووایه چې تا څه پټ کړې دي قاضي ماما ما صرف لږ واښه د کنجوس ماما د بټې نه پټ کړي وو او د پولیسو دلته تاله راوستم صرف واښه دې پټ کړي وو نور څه نه او قاضي ماما صرف یې واښه پټ کړي وو هلکانو دا څلور کلو دپاره په جیل کې واچوئ اے پولیس ماما خبره واوره ساده ګوله څه خبره ده یاره پولیس ماما ما سره خو ډېر زیات زیاتی وشو هغه ځکه چې ما صرف لږ واښه پټ کړي وو او څلور کلو دپاره په جیل کې واچوم او بل چې دی لس میلیونه روپۍ د بینک نه پټې کړې وې او په منډې خوشې کړو چې دا ولې هغه ځکه چې قاضي روپۍ خوري واښه نه خوري خدای دې په داسې ځای کې راکه بابو لال څرناکه راکوم لیوانی خدای دې په داسې ځای کې راکړه بابو لال څرناکه راکوم لیوانی چې ته نارې کړې زه دې غې کې ټینګاوم بابو لال څرناکه راکوم لیوانی و په ماین ګرانې پالاو را ټکشې خالې بابو لال